السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو پختنو د نی ویډیو سره یو ځل بیا تاسو سره مخاطب يم. اپ کامن یو ټیلی فلم را روان ده د خان آر پروډکشن نا د یوټیوب یو چینل لچ دا غنه یو دوه درې ډرامې نور هم ډېر زیات کلاسیکل او خې ډرامې ریلیز شوه. نن ته بیا دا غ ډراما ریلیز کېدو والا دن قریب خوچون کې نوم دا غ ډایرکشن دا غ سو ډرامې چې تکمه ریلیز شوې دی هغه ما خپل بزادي خود وکته پاغه باندې مال کتون کو سره ویډیو غانې شریک کړي دي. خود ډرامې زو دا ویم چې فایکټینګ یا فایکټری باندې سپوکس خاص کر صرف ضروری دار چې نوې کستی خو چې اکټینګ یې صحیح وي هغه ډایرکټر لپاره کار چې دا غنه اکټینګ وري ډیر زیات یو بهترین ډرامه را روانه ده چې پروډوسر او هدایتکار طارق مردانه چې د ډرامې نوم ډیر زیات یو بهترین دی منصف او منصف فیروز خان زیګر دی د فیروز خان زیګر به زه دومره ویم چې دا هغې ډیر زیاتې ښې کوالټۍ والا بهترین ډرامې د جهانګیر د سواتی ډیر زیات خلک هغه کلی دی د دې ډرامې په حواله د ډرامې کې ښه کاسټوم شته دی شاکیب افغان دی شاهرخ خان دی سلما سواتی ده نور هم داسې پکې نوی کاسټوم پکې د ډرامې نوم دی پیمانه اوښکې چې د ډرامې نوم ډیر زیات بهترین دی ډیر زیات ښه دی او د ډرامې ډایرکشن طارق مردانه چې پروډیوسر یې هم هغه دی او ورسره د خان آر پروډکشن له طرف نه به دا ریلیز کیږي چې کوم د یوټیوب چینل دی پیمانه اوښکې ډیر زیات یو بهترین نوم کوشش داری څنګه نوم چې ډرامې له ایښودلی کیږي یو بهترین کہانی کیږي د فلم د فلم خو د ګندګیرو ګندګیرو لوپار او دوی ته لوپاري وایي او فلانکې او ډینګې او هغه یو اچارې خو بیا هم په هغې کې څه فلمونه داسې راشي چې نوم به د بدماشۍ وي چې نوم به د بدماشۍ وي او دننه به په فلم کې سټوري ښه وي خو د ډرامې چې څنګه نوم یې ښودلی شوي هغه شان ډرامه کیږي نو ډېر زیات یو ښه ډرامه را روانه ده پیمانه اوښکې چې د خان آرټ پروډکشن د یوټیوب د چینل نه به دغه ریلیز کیږي. دغه یو څو خبرې ستاسو سره د اپکامن ډرامې په حواله ما وکړې امید در جوړو ستاسو خوښه شوي اسمال راکړئ اجازه تلوي الله افامان.